باغ د خلکو ډیره مننه چې یا خو دې زموږ د پر راغلي یا موږ ته راټول شوي دي خو ډیره زیاته مننه چې دومره خلک راغلي دي او موږ اوري زه د انتظامیې ډیره مننه کوم چې مال دعوت هم راکو او سه بلنه هم راکړه نو شعر دی چې مونږ کو د شو نو د رښتیا قصې به څوک کوي بیا فیض صاحب مونږ کو د شو نو د رښتیا قصې به څوک کوي بیا او مجنون که هیر کړو نو د لیلا قصې به څوک کوي بیا مونږ کو د شو د رښتیا قصې به څوک کوي بیا مجنون که هیر کړو نو د لیلا قصې به څوک کوي بیا او دا فرعونی لښکر چې ډوب د وینو نیل کې نه کړو دا فرعونی لښکر چې ډوب د وینو نیل کې نه کړو ناپوه قوم ته د موسی قصې به څوک کوي بیا مننه جی مننه دا واوا خو کوي که نه په دې خو ستړي کېږئ خو نه دغسې ژوندي شئ او شعر دی چې که مسلب د حق په لار د مسیحا شان نشو که مسلب د حق په لار د مسیحا شان نشو نو په کلیسا کې د عیسی قصې به څوک کوي بیا ډېره مننه او دا چې بالکل نږدې محمد رسول ها که مسلب د حق په لار د مسیحا شان نشو نو په کلیسا کې د عیسی قصې به څوک کوي بیا او مونږ که اوچته د آبا دادا شامله نه کړله مونږ که اوچته د آبا دادا شامله نه کړله قصه چې مونږ شو زما او ستا قصې به څوک کوي بیا مننه جي یو غزل دی چې زړه کې مې ناشنا شانې جذبو سرونه پورته کړل زړه کې مې ناشنا شانې جذبو سرونه پورته کړو او مینه شوه سیلاب د یاد چپو سرونه پورته کړو بخته زور زیاتې نه دی نو څه دی بیا بخته زور زیاتې نه دی نو څه دی بیا ګلو ته نږدې شوم ازغو سرونه پورته کړو او شعر دی چې پیس کې د تیارو سپړمه چرته رڼایي ګورم پیس کې د تیارو سپړمه چرته رڼایي ګورم تمه د سهارو او تورو شپو سرونه پورته کړو مننه جي پیس کې د تیارو سپړمه چرته رڼایي ګورم تمه د سهارو او تورو شپو سرونه پورته کړو او شماره مې پر هر یو داري خیرې لباس پتن شماره مې پر هر یو داري خیرې لباس پتن کلی کې چې ستا د کوڅې سپو سرونه پورته کړو مننه جي شماره مې پر هر یو داري خیرې لباس پتن کلی کې چې ستا د کوڅې سپو سرونه پورته کړو او لاړ هغه جنت مو د غفلت د لاسه ووتو لاړ هغه جنت مو په غفلت د لاسه ووتو مونږ بې خوده پرېوتو او پرتو سرونه پورته کړو مننه جي او ورک به شوم شغال شي که د خوب را بیدار شولو ورک به شوم شغال شي که د خوب را بیدار شولو حق اختیار لري که پښتنو سرونه پورته کړو مننه جي ورک به شوم شغال شي که د خوب را بیدار شولو حق اختیار لري که پښتنو سرونه پورته کړو او یم په امید لیوانه دا وطن گلزار بشي یما په امید لیوانه دا وطن گلزار بشي خپ اتفاق کشا ظلمو سرونه پورته کړو مننه جي ډېره مننه